العالمین فرمائی کہ روجدار لزکم اجر ورکوم اغبا 20 صاحب اجری. بعض انسان لسڑی مزدوری ورکئی نو چې 10 روپے کیږي دا وی دا 15 ور سره زیات شوي چې سل کیږي دا وی 10 بزیات درکم او یو دی چې حساب کتاب نه کوي خو چې څومره زړه غواړي ورکي. نو الله فرمایي روزدار لبز ثواب ورکوم اجر ورکوم خو پشمیر نه بشمیر او بی حساب ورکوم. او یو حدیث پاک کې راځي الصوم لی وانا اجزی به روزا دا زما لپاره عبادت ته دا زما عبادت ته او د دې بدل بزور کوم. نو د مونږ د طالبان سوال کوي چې هر عبادت سره کوي دا الله لپاره کوي. مونږ د الله لپاره دی، روزه د الله لپاره، حج د الله لپاره، زکات د الله لپاره. نو دلته کې حدیث قدسی دی دا چې الله فرمایي چې روزه هغه عبادت ته چې دا خالص زما لپاره. نو ټول عبادتونه د الله لپاره دي. زموږ علماء جواب کوي چې نور عبادتونو کې بیا دا یو شکی د ریا مونږ چې کوي نور خلک هم په خبرېږي لکه دا راځي چې یاره خلک به مې موویني مونځ به کوم. زکات کې چې بل څوک نه خبرېږي چاله چې ورکیا خو نه خبر شو، صدقه چې چاله ورکیا خو نه خبر شو، دارنګ حج چې کې دنیا نه خبرېږي، عمره چې کې ډېر خلک نه خبرېږي. واحد روزه هغه عبادت ته چې ته په بل څوک بغیر د الله نه خبره نه خبرېږي. نور عبادتونو کې به الله هم خبرېږي، نور خلک به هم خبرېږي. الله لپاره هم شو کله کې دا نور خلکو سلګ معمولی غوندې سوچ راغی نو ریام پکې رااله. او روزه چې ته څوک د خبر نشي صرف الله د خبر شي نو مقص کېږي. زمونږ د دین یو کتاب د هدایه وتوي دا چې چا لیکلی د علامه مرغینانی رحمت الله علیه هغه 14 کال روزه نیولې ده، بلکې یو قول کې یو مورخ 15 کال لیکلی دي. نو 14 کال هغه روزه نیولې ده او په داسې طریقې نیولې ده چې نور خلک خوسکه خپل خځه او بچیم ته نه دي خبر. بیبي والا ډوډۍ به د غرمې ولا راوړه چې ډوډۍ به راوړه د غرمې ودل تکې ده شاګرد ته आवाज وکړ راشه دا خورا. شاګرد به ډوډۍ خوړه وته ځه. بیبي ته आवाज وکړه شالوخي خالی شي اوسه. بیبي به دا ګمانو کو چې دا ډوډۍ د غرمې دوه خوړه امینس کې په طالب خوړلې و. نو 14 کال د الله د رضا لپاره روزي نیولې دي، خزه بچی ته نه دي خبر. نو روزه غ عبادت ته کته ته څوک نه خبره او چې یو الله خبروم نو مدقه سره روزه نیوي شي. نو ځکه حدیث قدسی کې رب العالمین فرمایي روزه هغه عبادت ته چې دې کې ما سره بل هیڅ څوک شریک نشتا. که څوک په صرف ما خبرای بل څوک را سره په خبرولو کې نه شریکای بشک دا کار کولی شي او د دې بدل به زور کوم انا اجزي به. نو طالبان بیا سوال کوي چې د هر عبادت بدل الله ور کوي. نو د دې بدل او د نور مینس کې فرق دی. د نور عبادتونو بدل ممکن ده چې الله د فرشتو په لاس ورکي او د روزي بدل به الله په خپل ورکي. د نور عبادتونو اجر او ثواب به الله په عام انداز کې ورکي او د روزي بدل او ثواب چې الله ورکي دا په یو خصوصي او خاص انداز کې ورکي. لکه بادشاہ خلق الانام ورکي خو بعض انعام دی چې د هغې لپاره د دنیا خلق او د مشران او کشران روغ غواړي بادشاہ نن راځي د انعام په خپل لاس ورکي. او په یو روایت کې داسې دي چې انا اجزا به د روزي بدل الله وی زما ذات ته زی بدلې ما یعنی زما دیدار د دې بدل دی. د روزي بدل د الله دیدار دی. الله دې زموږ نصیب کړي. حدیث پاک کې راځي چې د قیامت پر ورځ باندې په دنیا کې چې د خلق جمعه منزل راځي نو الته کې خو یو ورځ د جمعه خالی توار پکې نشتا خو الله به نخ مقرر کړي. نو په هفته کې به یو ورځ خلق یو ځای کې ټول جنتیان راغونډيږي. څوک به د زمرودو په کرسۍ ناستي، څوک به د یاقوتو په کرسۍ ناستي، څوک به د نور په تخت او په کرسۍ ناستي، څوک به د سرو زرو په کرسۍ ناستي، څوک به د سپینو زرو په کرسۍ ناستي.
دا ټول برا غونشي او میدان کې جنتیان او په دا کرسو باندې بکینی او رب العالمین به ورته خپل دیدار وخی. الله دې زموږ نصیب کړي. دا غي خوند او خوشحالي به دومره خوند چې په جنت کې او یا زره کال یو سړی د جنت خوشاله تیری کی. د جنت خوشحالي هغه ده چې حدیث قدسی دی اللہ ذوالجلال فرمائی اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر او کما قال. نیکانو بندگانو لمی اغا خوشحالی ساتلی دی چې نه د انسان زړه کې تیری دی شي، نه یو سترګه د هغې د لیدو طاقت لري او نه یو غوږ هغه اورېدی شي او نه د هغې طاقت لرلی شي په دې دنیا کې. داسې خوشحالی دی. ولهم فيها ما تشتهي الانفس. زو چې د سغواړي اب الله درکوي. بس نور خبرې اخوا بکو. زو چې سغواړي لغواړي چې د جنت هغه ګوټ ته دی ورسم نو په سکندونو کې برسي. زو غواړي چې دا میوه وې ځانده ده او په دې کټ کې ناستې مو دا میوه دې مال راشي څنګه به دا هغه ځای نه د خولې ته راشي. میوه کې سخاوالي نشته، د میوې وینځلو ضرورت نشته، جراثیم پکې نشته، ګندګي پکې نشته. جامې د انارو بوټي به د انارو بوټي او هغې کې به داسې اناري چې هغه به د جامو دپاره انار به راوالی رو به شوکې چې په منځ مات کې نو په هغې کې به د ریخمو جوړه پرته د دانو په ځای به پکې د ریخمو جوړه پرته او داسې قیمتي جوړه چې الله د جنتی د میلمستیا لپاره یو شی مقرر کړي او الله په خپل قدرت انتها کړي نو عقل پکې نه چلیږي. هغه جوړه به دی واچي دا مې نه ده خوښه، بله مې خوښه ده، بل رنگ مې خوښ دی، بل نمونه مې خوښه ده، بل ډیزاین مې خوښ دی، بل بوټي به وشوکې د انار په دا منځ مات کا. نه د درزي د جوړولو ضرورت شته، نه به خیرنېږي، نه به تې بویځي، نه به پکې سخاوالی راځي. د هر جنتي په دې کور کې 4 ولې به تېرې شوي. یو د اوبو اعلی قسم اوبه، یو د شاتو، یو د شرابو خو هغه به داسې شرابي چې خوند به پکې وي، نشه به پکې وي، سرخوږي به پکې نه وي. یو به د اعلی قسم پیو. دا به ستا د هر جنتي د کور په منځ کې دا 4 ولې په باغونو کې ورته بیږي. دی به سکي او د هغې د پاسه به ورته د ډوډۍ لپاره په بوتلو کې بندې قسم قسم اعلی قسم شربتونه ملاویږي چې په هغې په هغه بوتل یو سیل لګېدلی. دا کوکاکولا بوتل یا بل چې کولاوی په هغه چابی کولاویږي، په هغې به یو سیل لګېدلی. هغه سیل نو نه د مشکو خوشبویي دي، د مشکو ټاپه به پې د پاسه لګېدلی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو صحابي تپوس وکړو، وی د الله رسوله وی دا ولی چې دي په دې کې به خټی وي او خو خټه به څه شي وي، دا به مشک او عنبر به هغه ولو په منځ کې وی. کاڼي به پکې وي په هغه ولو کې وي، بلکل کاڼي به وي، ابسي ابه لالونه او یاقوت او مرجان به. دوړه پکې شته د الله رسوله وی او جنت کې دوړه هم شته، خو خاوره نه، ابه زعفران به الوزي به خوشبویه به کوي. الله دې زموږ نصیب کړي. یو بل صحابي د نبي علیه السلام نه تپوس وکړو، وی د الله رسوله خلق به پکې فصل کوي، زرغونتیا به پکې وي. نو نبی علیہ السلام مبارک مسکی شو، وی یو سړی به الله ذوالجلال ته سوال وکړي چې الله زما شوق دی ځان دې لږ غنم کرم. حالانکه غنم وکر ته څه ضرورت دی؟ وی پروردګار به ورته تخم ورکړي چې ها واخله وکره. د جنت په ځمکه کې به وکري. کرل، لویدل، ریبل، لو کېدل، دا ټول به د انسان د سترګې پرب کې وشي او دومره غنم چې د غرونو برابر رشي به تې جوړې شي. الله به ورته واله بني ادمه پیسه موړ نه شوې، خېټه دې همقه د دنیا وږې راغلې ده. په غنمو څه کې چې غنم دلته وسکرې مفتو کې د خیراتي ډوډۍ میوې قسم قسم خوراکونه راځي، ته بیا د هغې د پاسه غنم غواړې. اسونه به یې پکې، اسونه عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي د نبي علیه السلام نه یې تپوس وکړو چې اس به پکې وي، خو د دنیا د اس په شان نه د هغې به وزرین به الوزي بام د یو ځای نه بل ځای ته. قسم ولهم فیها ما تشتهي الانفس. الله قرآن کې فرمایي چې زړه کې د څه تېرېږي هغه به درته میلاویږي. زه اکثر یو خبره کوم، یعنې په دنیا کې چې سړی یو نعمت حاصلوي نو چې مشقت وکړي نو الله وله ورکړي.
دولت خدای پاک سړی لور کی، بچی ولا ور کی، جامه ولا ور کی، بادشاہیت ولا ور کی. ډېر خلک کې بادشاہي ته رسېدلي، لیکن یو شی دی که په دنیا کې دا ټول ساینسدانان او ډاکټران را جمع شي نو هغه د انسان په وس کې نه ده. هغه د انسان شکل بدلیدل دي. که دویم چې زما دا شکل دی داسې نه بل شان دي شي، دا کیدی شي نه، همدغه شکل به د دنیا ټول ډاکټران را یو ځای کا، ټول ساینسدانان را یو ځای کا، ټول قابلان او حکیمان یو ځای کا، خو چې د چا کمې دوه سپېمې دي او دوه سترګې دي او دوه غوږونه دي او کم رنګ دی دا ول نشي بدلول. پوډر موډر به ومږي خو 2 منټه پس به دی بیا لاړ شي. په هغې د انسان شکل نه بدلېږي، رنګ یې همغه دی ذاتي چې کمې دی. نو که دنیا طاقت هر نعمت به حاصل کې خو شکل نشي بدلولی. او په جنت کې به بازار لګېدلی، بازار. که څوک وایي چې زما دا شکل نه دی خوښ، بل شکل مې خوښ دی، نو په شیشو کې به شکلونه پراتی، هغه شکل کې به ورننوځي، شکل به هم بدل شي، خو په نښه نښانه به پېژندلی کېږي. کور ته به راشي، بیبي به ورته وایي ډېر خشته شکل ته خو ډېر مزېدار یې، ډېر اعلی، دا دومره خشتوالی د کوم ځای نه راغی؟ وی ښځې ته نه خبر؟ وی نه، وی د پروردګار دیدار مې کړی دی، د الله دیدار مې کړی دی. نو چې د الله دیدار وکړم او زما شکل خشته نشي نو پس به خشته کېږي. نو د جنت او یا زره کاله خوشحاله الله دې زموږ نصیب کړي. زنانو دپاره خصوصا حدیث پاک کې راځي د جنتي زنانه په سر چې کوم سرپیچه کي، سر چې تور غوندې رومالي، د بوډاګانې ښځې پې سر تړي، کم سرپیچک چې سر یې پې تړلي د هغې قیمت به دنیا او دنیا کې چې څه دي د هغې ټولو نه به زیاتي. او که دومره خوشبویي چې د جنتي ښځې په دې نوک د پاسه کېږي، د نوک برابر خوشبویي دنیا ته راله، د خوشبویۍ د لاسه به څوک په دنیا کې ژوند تېر نه کړي. او که جنتي ښځه خپل لاس یا خپله پنډۍ یا خپله څنګل دا دنیا ته راښکاره کړي، د نور نه زیات د نور رڼا به ختمه شي. دومره الله تعالی انسان له هلته حسن ساتلی دی او قیمتي قیمتي څیزونه یې ورته ساتلی دي. خو دا ټولې خوشحالۍ چې ستا په کې څه تېرېږي او یا زره کاله چې پکې تېرې کړي، الله دې زموږ نصیب کړي. او یو سیکنډ د الله دیدار وکړي، دا ټولې خوشحالۍ به درنه هېرې شي د الله د هغه یو سیکنډ د دیدار د خوشحالۍ د وجې. دومره خوند او دونه لذت دی د الله په دیدار کې. نو دا روجې یو اجر او ثواب زما رونو دا دی چې انا هغه بل روایت کې انا اجزا به، د روجې بدل زیم الله وی زما دیدار دی. چا چې روجه ونیوله زما دیدار. کله چې روجهدار پېشمني ته کښېني او راغون شي او پېشمنۍ کوي، دا نیت وکړي چې الله زه سهار دا راتلونکې ورځ ستا د رضا دپاره لوږه تنده برداشت کوم او روجه نیسم. یقین وکړئ رب العالمین په دغې خلکو خپل خصوصي رحمتونه نازلوي. فرشتو ته وایي د دې پېشمني والو دپاره زمانه سوال وکړئ چې کوم سوال وله تاسو غواړئ هغه وکړئ چې وله ورکړم. او چې کوم وخت کې روژه ماتې ته کښېني او الله نه سوال وکړي نو د دعا رب العالمین قبلوي. دا د روژې برکت او د روژې فضیلت. او په دې آیات چې انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، حساب کتاب نشته، بې حساب رب العالمین فرمایي زه روژهدار له اجر ورکوم. نورونو د رمضان روژې تقریبا په ختمېدو روانې دي. نو خو خوشحالي وي چې اختر به راشي، بېشک اختر خوشحالي ده او د روژې خوشحالي ده، لیکن لکه یو افسوس هم پکار دی چې افسوس که دا روژې زیاتې وي نو الله ما به زیاتې نیولې. افسوس که دا ورځ اوږده وه نو ما به د اوږده ورځ نیوله. ولې د اوړي په هغه اوږدو ورځو کې الحمدلله الحمدلله موږ روژې نه دي نیولې. څه چې ورځې اوږدې راځي بیا به یې کوو. که 15 به هم نیولې وی نه میاشتو نیسئ میاشتې نیسو. که 2 میاشتې وې انشاءالله چې غون کال د الله له طرف نه حکم و نو پروردګار به موږ رضا کوو، هغه کال به ولغونډې موږ روژې نیولې. نو زما وروڼو روژه یو برکتي میاشت، ډېره د برکت میاشت. اوس یو 2 عمله د دې روژې په دې اخر کې مسلمان له پکار دی چې هغه وکړي. یو عمل د صدقه فطر چې موږ ته سرسایه وایو. صدقه فطر والا عمل کول چې کوم سړی مالداري هغه به صدقه فطر ورکوي. مالدار دا چې کوم انسان سره د 2.5 تولو سپینو زرو قیمتي 2.5 تولې سپین زر چاندي یا یو ښځی هغې سره 9 تولې کالي وي سرو زرو، خو نور څه مال ورسره وي که نه، خو چې 9 تولې سره که نور مال ورسره یو ښځې زنانه سره نو بیا که توله کالي وي ګورې هم به صدقه فطر ورکوي.
دا اونیمه توله سره زر هغه وخت دی چې نور مال وسره ني او که یو خل سره نور مالی نو بیا یو توله کالی چې دی هغه چې وسره بلکې کلک کالی یو هغه نور مال سره دا هغه کالی قیمت یو ځای کو شپږ زره ته رسي نو بیا هغه باندې صدقه فطر واجبېږي چې کوم سړي باندې په خپل صدقه فطر واجبي نو ابدا ځان نه ورکي او د نابالغ اولاد نه بم ورکي او چې کوم بالغان بچي وي یا خزي نو کلاوی له طرف نه ورکي نو هم ورکول شي خو د ځان او رد نابالغ بچو صدقه فطر خو په واجب ده خامخا به ورکي خو د خزي او د بالغ بچو له طرف نه ورکي هم ورکول شي کاغه خزا او بالغ بچی د سره اوسېږي دې کفالت کوي نو کلاوی نه تپوس نه کینو صدقه فطر ورکول شي او کاغه د ډوډۍ نه خوري اده په کفالت کې ني او د بالغ بچو ورکي نو دا غینه د تپوسو کې چې بچو استاد د صدقه فطر ورکوم اجازه ته بیا ورکول شي که یو سړی سره نقد مال بالکل نشته خو را د دوه کور دي یو کې اوسېږي یو د ضرورت نه زیات دی نو که هغه کور چې د ضرورت نه زیات دی د هغې قیمت هم صدقه فطر به ورکوي یو سړی ځمکه ده نو که دومره ځمکې وي چې د په سپوره ډوډۍ پې ګزاره کېږي بغیر د ترکارۍ او د انګولي نه نو بیا هم پې صدقه فطر واجب دی ورکوي به او ورکوي به کله ور بعضې خلک وایي مونږ غریبانان یو په مونږ صدقه فطر نشته د ضرورت نه زیات سامان د کور هم د ضرورت نه زیات ساماني ا دې بیه کو شپږو زرو ته قیمت لري صدقه فطر به ورکوي ټي وي د ضرورت نه زیات شی دی ښه دا ضرورت کې نه داخلي د ضرورت نه زیاتې شی دی نو که دا بلا ټي وي چا کوي او قیمت شپږ زرې صدقه فطر به خامخا ورکوي د څوکۍ یو ټوپک دا په ضرورت کې راځي د زمیندار غوا میخه یا قلبه دا په ضرورت کې راځي او که دې نه زیات څاروي ساتي د ضرورت نه زیات د قلبې نه زیات د غوا میخې نه زیات نو د هغې قیمت ته وجنګوي که شپږو زرو ته ورسېد نو د هغې به خامخا صدقه فطر ورکوي د یو ټوپک تماچې نه زیات ورکوئ د هغې قیمت ته وګوري که شپږو زرو ته ورسېدل یعنې 250 نیمې تولې سپینو زرو قیمت ته نو خامخا به صدقه فطر ورکوي زمونږ د زنانو جامې جوړې وي دا خو د ضرورت جامې دي د ضرورت جامه خو یو ده یا دو دي یا درې دي نهایت دا درېو جامو نه زیاتې یو جوړه په 10,000 او په 15,000 او په 6,000 کېږي دا خو د ضرورت نه زیات شی دی زنانه سره خپل مهر دی او کالی یې دی زنانه خو مونږ تباه کړې برباد هم کړې خاوند ته وایي دومره به وله مهر کې 10 تولې به کې 20 تولې به کې او بیا وله هم هغه خاوند نه زکات ورکوي او نه صدقه فطر ته پرېږدي نو د زنانه غاړه بنده شوه نو ګوره زنانه ستا د کور خدمت کوي تا ته ځان وقف کړی دی ستا کور ساتي تا له پېشمنې تا له ځمکه جارو کوي نو د هغې غاړه بنده مه ساته غاړه وله خلاصوه که صدقه فطر پې واجبي نو یا وله پیسې ورکه یا وله ته ورکه صدقه فطر او یا هغې له اختیار ورکوې د ځانه لږ کالي خرڅ کړه او صدقه فطر پې ورکړه نو به هر کیف ورکې به کله صدقه فطر دا د اختر چې سبا راوخېږي نو واجبېږي چې د اختر سبا راوخېږي واجب شو خو یاره که یو سړی مخکې ورکوي په رمضان کې ورکوي دې وخت کې ورکوي نو هم ورکولی شي خو ټیم یې هغه دی چې د اختر سهار راوخېږي نو صدقه فطر به ورکوي او د اختر د مانځه پورې دغه بهتر وخت چې د اختر مونځ لا نه شوي او که د اختر مونځ وشو نو بیا به هم صدقه فطر ساقطېږي نه خو هغه ثواب یې نشته کوم چې د اختر د مانځه نه مخکې اجر دی حضرت عثمان رضی الله عنه نه صدقه فطر هېر شوی د اختر مونځ چې وشو ورته یاد شو نو یو مرۍ یې آزاد کړ مرۍ خو د بلو پیسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغی د الله رسول ما نه صدقه فطر هېر شوی د اختر مونځ شو نو بیا مې یو مرۍ آزاد کړ ما له به الله ثواب راکړي وی غاړه خو د خلاصه شوه خو که ته 100 مریان آزاد کې هغه ثواب به ونه ګټې کم چې د اختر د مانځه نه مخکې سرسایه ورکولو کې اجر دی نو مخکې ورکول پکار دی یو کس له هم ورکول شي او ګڼو له هم ورکول شي په جومات مه لګوه صدقه فطر په لار به نه لګې دا د غریب حق د غریب له ورکه څومره به ورکې صدقه فطر نو غنم یا اوړه یا د هغې قیمت پوکم 2 کیلو 5.5 پاوه پاخه او پوکم 2 کیلو ترې جوړېږي نو احتیاطاً د اوړو پوکم 2 کیلو قیمت ولګوئ د پوکم 2 کیلو قیمت تاسو لګوئ چې څونه ترې جوړېږي دې کې ځان له غاړه مه بندوئ زموږ علماء مثال ورکوي وی د رمضان دا روجې دا صدقه فطر یې ني داسې مثال دی لکه مرغۍ چې وزر یې نه لري
مرغی چې وزر اولري نو پر بشي. صدقه فطر د روجو چې دی ورکا دا روجې به پر شي او د الله دربار ته به ورسیږي. یعنی ستا بدني عبادت راغی، د مالی عبادت راغی. الله ته دا خوله چې پروردګاره زما بدنم تا توقف، بدنی عبادتم در تکوم، او پروردگار زما مالم تا توقف، مالی عبادتم در لکوم. نو صدقه فطر په دې کې ناراستی مکوي، لازما صدقه فطر ورکه او خپل غاړه خلاصه کې چې کوم غریبانان هغه چاله ورکه چې هغه په خپل صدقه فطر واجب ني، هغه انسان له ورکه. بل لمارو اختر دی الله په خیر راولي، خو اختر کې یو څو کارونه سنت دي. یو دا چې اختر پرواز به وختي پاسه، دویم غسل کول، غسل بکوي، دریم نوی جامع چول، که نوی نی نو خپل جامع اوینځه او پاکه کا هغه جامع واچوه. خو که وس کېږي نو د اختر پر ورځ باندې نوی جامع واچوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لار روان، دا د روزې خوشحالي ده. ګوري یو ماشوم جاړل، نبی علیہ السلام مبارک ورته ورنږدې شو، بچی ولې جاړي؟ وی پلار می نشته، یتیم دی. ماشومانو ته ګورم چې د دې ماشومانو نورو جامې شته او زما جامې نشته، خیرونو جامو کې د نورو بچو جامې شته، خپه کېږي کنه ماشوم. د نورو بچو نوې نوې جامې دي زما د ملګرو اچولې دي، نو په دې جارم چې ارمان که زما پلار جم دی وی نو مال به هم نوې جامې اغشته. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ځل کې ډېر زیات رحم، زری بوته کورته بی ام المؤمنین ته وربوته بیبی ته او شابه د جامو تنظیم وکړي، پاکي جامې ولا نبی راوړي. پخوا خو به خلکو د پرتوب په ځای به اعلان و، لکه حج چې سعودي عمرې لدی، او د کمیس په ځای به صادر پاو، دا دو صادر مزیدار خشته دو صادر ولا راغوختل او دی بچی له ورکړلې او زه بچی بار بچو سره لوبې کوه. نو چې بار راوت نو خوشاله او خندلې، ډېر زیات خوشاله. نبی علیہ السلام مبارک پر راغی، وی بچی څنګه؟ وی دا نه محسوسوم چې د ما پلار مړ دی او یتیم کې د رسول الله مبارک غوندې مشر زمونږ دی، نو مونږ یتیمانان نه یو، زمونږ پلاران جم دي. دا ګوره حقیقت دی، اوس هم پکار دی. کله چا په ګاون کې یتیمي هغې له جامې والی، کله چا په ګاون کې یتیمانان او غریبانان او ستا وس کېږي نو چې خپلو بچو له اړې هغې له واله. په ماشومانو رحم وکړئ، رحم. یو حدیث کې راځي من لم يرحم صغیرنا ولم يوقر کبیرنا فلیس منا. څوک چې د ماشوم په سر د رحم لاس نه راکاږي او د مشر قدر نه کوي، نبی علیہ السلام مبارک فرمایي دا زما طریقې ولا نه. پیغمبر علیہ السلام مبارک ته یو ماشوم اوسېده، حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه چا را تختولیو، حضرت خدیجه رضی الله عنها ته وقف شوی او بیا خدیجه رضی الله عنها پیغمبر علیہ السلام لور او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځان سره اوسو لویوي دې د چانه ماشوم په خوا به د امریان خرڅېدل، نو خلکو به د ماشومان تختول، دې نه به تختو مثلا کراچۍ تالته به بازار کې خرڅ کړ او به تختو کابل تالته به بازار کې خرڅ کړ. نو دې د مور او پلار نیازبین بچو او مور او پلار امیرانو، ډېر مالدارو او ډېر خوبصورت. او حضرت زید چې را تختول او خرڅوي په یو بل خرڅېده، خدیجه رضی الله عنها ته ورسېد او خدیجه رضی الله عنها پیغمبر علیه السلام ته وقف، مور به پسې جړل، چغې به والي او اکثر به د ځان نه سر ویښته ایستل چې نور به راوخت نو دا مور به د انور ته راله وبدرېده، ای زیده چې ته به نور ته ولاړې او که سوري ته به که باران به شو نو مور به راله د باران شیبو ته به ودرېده، ای زیده بچیه چې پتا به د باران دا شیبې ورېږي او که نه ته به چې ته غاړې ته داسې به غر ته به وخته او چغې به یې والې جړل به. که نیازبین بچی چانه څوک وتښتئ، زمانه د غلامانو نو په غلام څوک چاته پروا ساتي. حج لسه کسان راغلي دا زید یې ولیده، ته پوه هلکه ستا زید دم دې وی او وی د حارثه زوی وی او وی تا پسې خو مور او پلار ډېر جاړي چغې درپسې وه چې مونږ نه بچی چا تښتولی دی ورک چې هغې لاړل واپس مور او پلار ته یې وله الوی ستاسو بچی خو مونږ پیدا کړه. کوم ځای دی؟ په مکه مکرمه کې یو سړی دی فلان کې نوم دی، هغه سره زیري ولکه هغې حاجیانو له ورتلل او ډېر زیات خوشحاله شو. او دا هغه دی نه یو وفد راولېږه مکې مکرمې ته بلا پیسې وله ورکړئ چې دا یوسه او موږ له خپل زوی راولې. تپوس یې کو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خواله راورسېده،
پیغمبر علیہ السلام ته کېناستل. نبی علیہ السلام لا مکه مکرمه کې او صفتونه د پیغمبر علیہ السلام شروع کړل چې تاسو د عبدالمطلب اولاد او د هاشم اولاد ډېر ښه خلک یې او ډېر عزتمن خلک یې، خلکو سره ښېګړې کوئ، خلکو سره احسانونه کوئ، د خلکو خیال ساتئ، صفتونه کوي. نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایي وی چل څه دی، څه غرض هم دی ما پوه کې. وی صاحب زمونږ یو بچی دی او مونږ نه چا تختولی دی او هغه خرڅېده تاسو لا رسېدلی دی. صاحب پلار ورپسې جاړي، مور ورپسې لیونی ده چغې وایي او دی د مور د سر ویښته دي مونږ تاله راوړي دي چې مور یې د سر نه ویښته وباسي او مور یې په شیرونه د خپل بچي پسې جوړ کړی دي. نو مونږ تاله راغلي یو، هر څومره پیسې چې غواړي مونږ یې درکوو، خو ته مهرباني وکړه دا بچی مونږ له راکړه. وی څوک دی؟ وی زید دی. وی دا خو اسانه خبره ده، زه هغه راغواړم. نو که هغه تاسو سره ته نو یو پیسه د نه نالم، تحفې تحایف ډالۍ راوړی دا د نه نالم، مفتي ځان سره خیراتي بولي. او که هغه نه ته نو مونږ بنو هاشم قبیله چې زمونږ نه څوک ځي نه، نو ګورې مونږ یې په زور نه شړو. بس هغه له به اختیار ورکړو. دوی خوشحاله شو، وی زمونږ بچی دی، مونږ سره به ولې نه ځي؟ او بیا چې د مور هغه جړه او فریاد ورته واورو په منډه به راسره دي. وی صاحب ټیک ده، وی په دې فیصله د نبي علیه السلام ورته وی بالکل. زه یې ډېر وغوښت، زه یې دا پېژنې او چې دا څوک دا مې تره دی، دا پېژنې دا څوک دا پلان کې دا پېژنې ټول یې پېژندل. ښه بچې دا راغلي دي تا پسې تا بوتلل غواړي، مور درپسې خفه ده، دا یې د مور د سر ویښته دي چې ستا په غم کې ځان نیستي دي، شعرونه یې ورته ووایي، چغې درپسې وایي جانې. نو تا زه دوی له ورکوم، ته مهرباني وکړه دوی سره لاړ شه. زید په ژړا شو. ولې؟ وایي زه خو دوی سره نه ځم، ما ولې د الله رسوله مو ورکوه، نه ځم ورسره. هغې ورته ویې ګوره ته خو د مور پلار نیازبین بچې، مور درپسې. وایي نه د مور ملاقات له به لاړ شم، د پلار ملاقات له به هم لاړ شم او د خپل خاندان ملاقات له به لاړ شم، خو مستقل نه ځم. هغې ورته وایي د مور ژړا ته او دلته غلامې مریې ځان یې که د نبي علیه السلام نه د مریتوب جون خوښې، هلته خو امیر دی، پلار د امیر دی او ته د بادشاه جون پرېږدې، د مالدارۍ جون پرېږدې او د غلامۍ جون د اختیارې. حضرت زید ابن حارثه ورته څه وایي؟ وایي ما له الله د رسول الله مبارک غوندې پلار را کړی، زه په حارثه څه ما له الله د حضرت خدیجې په شان مور را کړی او د حضرت فاطمې او د زینب په شان خویندې خدای را کړي. په دنیا د خدای کې چې دا ټول د دنیا طاقت یو خوا کې او داسې پلار او داسې مور بل خوا کې، په دنیا د خدای کې پرېښودو ته تیار نه. زه د نبي علیه السلام غوندې پلار پرېږدم، د خدیجې رضی الله عنها غوندې مور پرېږدم، د فاطمې رضی الله عنها په شانتې خور پرېږدم. چپ خبرې واورېدې چې واقعي دا ولې د غلامۍ جون خوښۍ او پلار نیازبین کور له نه ځي، د مور جړا له نه ځي او د خدیجې رضی الله عنها غیږ خوښۍ، دا ولې؟ دا د نبي علیه السلام مینه و ورسره، محبت و. هغه ته پته وه چې دلته څونه ما سره مینه ده، دلته څونه له ما عزت دی. بس نبی کریم صلی اعلان وکړ، وی ای قریشو د نن نه پس به زید ابن حارثه نه وایه، دا به نه وایه چې زید د حارثه زوی، د نن نه پس به وایه زید ابن محمد صلی الله علیه وسلم، چې زید د محمد صلی الله علیه وسلم بچی. بس زما زوی په زویالونو یا قرآن حکیم کې وروستو اعلان راغی چې پردي بچي ته به خپل بچی نه وایه، اسې ورته وایي چې بچی بچی، خو دا به نه وایي چې دا زما یقیني بچی دی، داسې به نه وایي. نو بیا د هغې نه ممانعت راغی. خو ګوره دا د پیغمبر علیه السلام د حضرت زید سره مینه، محبت، شفقت چې هغه خپل پلار پرېښود او نبي علیه السلام یې واغېسته، خپله مور یې پرېښود او د پیغمبر علیه السلام غېږ یې پرېنښود. نو مسلمان له پکار دی چې هغه په خپلو ماشومانو ګورې رحم کوي، په خپل څه د مسلمانانو په ماشومان رحم پې وکړي. د یتیم په سر چې چا لاس راخ کړ، ګوره د حدیث الفاظ دي، چا چې د یتیم په سر لاس راخ کړ جنت یې وګټه، الله به له جنت ورکړي. نو که په ګاونډ کې یتیمي جامې نه جامې ولوالی، ځان لکه اختر له روجې غوړي اخلي او په ګاونډ کې د یتیمانانی یا غریبانانی هغې له روجې غوړي واخلي. نو یتیم په سر به لاس راکاږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په خپل قرآن حکیم کې الله فرمایي الم یجدک یتیما فآو، اے پیغمبر تم یتیم وې کنه. نو موږ دله یو ټکانه درکړه، ابو طالب او بیا د عبدالمطلب غېږ لمبوت. نو بیا وروسته وایي اما الیتیم فلا تقهر، ورې پام کوه چې یتیم ته غوسه ونه کړې، پتان د یتیم دور تېر شوی. نو جناب
د پردو یتیمانانو خیال ساتئ، د غریب خیال وساتئ، صدقه فطر دغې غریبانانو له ورکړئ. دا چې کوم هم په کور ګاونډ کې غریبانان دي، مسکینان دي، فقیران، هغې له یې ورکړئ. خپلو بچو له رجغ ولې اخلاقي لمواله قسم دی یربي الصدقات دا بدل الله زیاته کړي. نو یو صدقه فطر او بل د اختر په ورځ باندې نوې جامې که نوې نی نو خپلې جامې ووینځه واچوه، خوشبویي به پوره کړي، وختي به پاسې. او د لکوټې اختر پر ورځ به د اختر د مانځه نه مخکې خوراک سنت دی. په لوی اختر کې وروسته خوراک پکار دی او په لکوټې اختر کې د اختر د مانځه نه مخکې خوراک پکار دی. او عیدګاه ته وختي تلل پکار دی په وخت، او پخې طرف تلل پکار دی او واپسین پخې طرف پکار دی. بعضې څیزونه دي چې د اختر پر ورځ مونږ کوو ډېره لویه ګناه ده. یو د اختر اعلان کیو چې ډزې کول، پام کوئ ډزې ونه کړئ. ډزې اسراف دی یوه. دویم دا ده چې دا ګوله لاړه شي، ممکن ده چې ته په انسان ور پرېږدي بل سړی پکې مړ شي، نو د قتل ګناه به دې وشي، د بل څاروی پې مړ شي. خوشحالی نه دي پکار چې سړی ډزې کوي، خوشحالي پکار لپاره وجه چې مونږ روجي ونیولې او اختر شو، خو ډزو کول له دې نه خو بلکل توبه وباسئ، توبه وباسئ چې ډزې ونه کړې. کم از کم کوم ملګري چې دلته مونږ سره ناست یې په خپلو علاقو کې دا خبره خوره کړې ډزې بلکل ونه کړې. بل خلک عموما د اختر پر ورځ زنانه او نارینه لکان مقبرې ته ځي، دا رسم دی، رواج دی، ګناه ده، بلکل به د اختر پر ورځ نه دی. هلته لکان هم ځي، ګینکې هم ځي او بېستري او بېحیایي کوي. پلار له مور له قبر له مبارکۍ لازم، دا مبارکۍ پکې نشته په شریعت کې. 2 رکعاته نفل وکړه، مور ته وبخه، 2 رکعاته نفل وکړه، خپل مړي ته وبخه، صدقه وکړه، هغوی ته وبخه. په بله ورځ ځکه نه د اختر پر ورځ تل دا یو رواج مونږ جوړ کړی دی، رسم هم جوړ کړی دی. بله جینکې ولکان ښځې او نر هلته میله لګېدلي په قبرونو کې، مور دې چې په بله ورځ یاده کړې ده او که نه، پلار پسې په بله ورځ یو 5 روپۍ خیرات کړي دي او که نه، رسم دې جوړ کړی مور له دلته پې کوتک برو. مور او پلار خو تا د لاسه درګړي ته دي قبر نه، دلته دې وله بې ښایسته کوتک دې برو پې ډوډۍ دې نه ورکوله، کنځل به ورته کول. اوس چې د اختر پر ورځ بابا یاد شو، بابا د مبارکۍ لازم په ژوند دې ورته چې ته ښه جوړه اغوستې وه بابا ته او که نه، بابا دې په ژوند کې پکړ چې ته خیال ساتلی او که نه، تولی دې ورته چې ته خشته کتلې وه، چې ته څادر دې په تولی ورته اچولی وه او که نه، خو چې قبر ته ورسېد نو جشن له دی، جشن له پلار له نه دی. د اختر نه علاوه نورې ورځې نشته، د جمعې ورځ شته ده، خالي شته ده، اتوار شته ده، ګل شته، جشن دې جوړ کړی دی، هلته جینکې هم دي، هلکان دي، مور او پلار له قبر لګم، دا ګناه ده، بلکل د اختر پر ورځ مقبرو ته مه ځئ. څوک پکې لا مسور یوسي، مسوره چوم چې مرغۍ وخوري، څوک پکې اوبه یوسي، په قبر اوبه اچومه، بابا مې تندې مړو چې هغه اوبه ور ورسي. خدای ته وګوره، په قبر ته اوبه واچو، ته لږ لاندې وکړه نو نه خو 2 انچه هم لاندې نه دي تللي، نو بابا ته کوم ځای ته ورسېدلې؟ دلته غریب له اوبه ورکړه نو بابا ته به دې ورسي. دا مسور راواله یو غریب له ورکړه چې هغه کټوی کې پاخه کړي چې هغه وخوري، نو اجر به دې رب العالمین بابا ته ورسوي. څوک دې قبرونه جوړوي، قبرونه جوړول هم خبره نه ده، زمونږ په وطن کې دا ډېر لوی رواج دی. قبر پخول خو بلکل ګناه ده، او زاړه قبرونه هم جوړول نه دي پکار، قبرونه په خپل حالت باندې پرېږدئ. قبرونو له ځای، مقبرو له ځای د عبرت دپاره، خپلو مړو ته دعاګانې هم کوئ، دا ثابتې څیزونه دي، لیکن دا نه چې بس اختر کې ده په بله ورځ مه ځه، دا رواجونه دي. پردو بچو له د اختر په ورځ پیسې ورکول، صدقه او ثواب هم ورکول شي. زکات کې هم غریب سړي ورکول شي. د اختر پیسې کله زکات پیسې د اختر په ورځ یو ماشوم له ورکړي، خو چې هغه غریب وي هم له ورکول شي پردي ماشوم له. نو دا د اختر د ورځې متعلق یو څو احکام دي، هغه مې درته بیان کړل. او بیا مونږ د الله حمد ادا کوو، د الله شکر ادا کوو چې پروردګار د رمضان د دې روژو د نیو مونږ له توفیق راکړي، او پروردګار دا رمضان دا روژې په مونږ باندې بار بار راوستلی د مارونو، خصوصا چې کوم څوک داسې کولو فضا وي یا لوړ ځای وي، نو میاشتې ته وګوره. او بیا بعضې خلک میاشت وویني، شهادت نه کوي، ګوی نه کوي، دا ګوره غټه ګناه ده. ولې چې تا ته پته چې اختر دی، او بیا هم ته ګوی اونه کې، او ستا په هغه ګوی اختر نشي، نو ډېره لوی بوج دی وګټه. بیا مه ګوره میاشتې ته، چې میاشت چا ولیدله فورا دې مونږ سره رابطه وکړي، یا رضلو ته دې لاړ کړي سابق صاحب، هغه به ورباندې فیصله وکړي. او دا مو وایه که په یو کم دېرش شي، دا به نه وایي چې یو مخوره، دا خو په ځان د ګناه اقرار کول دي. کله میاشتې یو کم دېرش وي، کله 10 وي. نبي علیه السلام مبارک چې کله د اختر روژې فرض شوې، نو په مدینه منوره کې 9 کاله رمضان روژې چې فرض شوې، مخکې نورې روژې وي، 9 کاله رمضان روژې نیولې دي. په 9 کالو کې 7 کاله یو کم دېرش او 2 کاله 10 نیولې دي.
د دې نه معلومیږي دا چې د یو کم دیش دا روجې دا زیاتې دي. بس لنډه دا ده، زه خو دا راته وایم 5.5 پاوه پاخه پاو کم 2 کیلو دا د هغې نه جوړېږي. د هغې اوړو قیمت ولګوئ، که 10 جوړېږي او که 15 جوړېږي او که کم او که زیات. دا به زموږ باباجي دا خبره کوله، د مشرانو ته به یادي. او دا د دې ټولې دنیا دا زه به دا ویم چې په دغه زمانه کې د مولانا شمس الحق افغاني رحمت الله علیه نه لوی عالم بل نو، د دارالعلوم دیوبند، او هغه نه موږ هم اورېدلي او تاسو هم ترې اورېدلي. دا مشران دلته ناست دي چې پاخه 5.5 پاوه او په کیلو پاو کم 2 کیلو، نو د هغې قیمت ولګوئ، که 10 جوړېږي او که 15 جوړېږي. او دا جومات د درو مونږ سره لږ کمې دی، زمونږ د جومات کې درې لږې کمې دي. نو که څوک په رمضان کې صدقه کول غواړي، خیرات کول غواړي، لوی اجر دی پکې. نو زمونږ جومات کې درې کمې دي، هغې دې بیا د درو لپاره څه انتظام وکړي. رمضان کې اجر پکې زیات دی، مونځ پې کېږي، دلته ماشومان پې سبق هم وایي. نو مونږ سره درو کمې دي. د روژې ماتولو لپاره نور پرېوتل شرط او د ماښام اذان احتیاط دی، او د روژې نیول لپاره نور راختل شرط، دا دروغ دی. نور پرېوتل یو نور زمونږ د نظر نه غیبېدل دي، دا خو دې خوا غرونه دي اونې دي، نو زمونږ د نظر نه غیب شي، خو لا پروتې نه، احتیاط پکې لګه. او سبا ختل خو ما مخکې ویلي درته جناب، خو زمونږ په خبره چې عمل ونه کړو. سبا نن په 1 منټ د پاسه، 1 منټ د پاسه په 15 بجې ما سره چې کوم حساب دی، 1 منټ د پاسه په 15 بجې نن سبا ختلی دی. اوس مصیبت دا دی چې نقشې والا لیکلی دي چې انتهای سحر، او بیا ورسره لیکلی دي اذان فجر. نو هغوی یو 15 منټه احتیاطاً اذان وروستو کړی دی چې اذان پوره وخت سبا راوخېږي او ښه رڼا وکړي، نو چې بیا د اذان وایي. نو ما نیازري ته وی چې ته دا سبا چې راوخېږي دا انتهای سحر دغې سره بانګ وایه. ته ته مې ویل ولې؟ ځکه زمونږ خلک هغې پورې وبس کي، ډوډۍ هغې پورې خوري چې تر څو اذان نه ویلې شوي. نو د اذان چې کم ټیم دی خو 15 منټه وروسته دی د سبا خطو نه پس، هغه احتیاطاً لیکلی. نو چې هغې پورې یو سړی خوراک کوي، نو روژه برباده شو که نه شو؟ نو ده ته ما وی چې د سبا کم اختتام دی هغه وخت بانګ وایه. نو دې غریب چې بانګ به شروع کړه، هلته کې نورو جوماتونو لوډ سپیکر به چغې شوې، خیرې به ورته شروع کړه، وایي وختي دې بانګ وایي، او دې غریب ته به خوا ته به خیرې شروع کړه. مې بس پرېږده ګناه وزار د هغې خلکو په غاړه، یو څه د چا خوښه دی. ما ته خلک په لوډ سپیکر خیرې کوي، او کورونه کې هم خلکو خیرې کوي، وختي بانګ وایي. هلکه 15 منټه مخکې روژه بنده که احتیاط کوه، اصله سبا د باندې راختلې او به دې اوس کلې، نو ورځ داسې برباد کړه. نو چې ستا د خیر ښېګړې دپاره هغې غریب به بانګ درته پټې هم وي، ستا د خیر ښېګړې دپاره. نو په کورونو کې مور پسې کنځلې، باره مور پسې کنځلې، په لوسپیکرو کې مور پسې ما دې بعض خلک خیرې کوي، نو بس خلک پېژني او کار یې پېژني، مونږ خو ته صحیح دغه. نو ګوره نن په 1 منټ د پاسه په 15 بجې نن سبا ختلی، او بانګ 15 منټه د پاسه وایي احتیاطاً. نو بانګ خو احتیاطاً د سبا لږ وروسته وایي، سبا ته ګورې مخکې خېږي. د بانګ انتظار مه کوئ، د بانګ نه 1-2-3 منټه مخکې دغه بندوئ، پېشمنې بندوئ. مور ته او ناواده کړې خور ته سرسانیه ورکول، مور له خو به نه ورکې، مور لا پلار لا بچو له به نه ورکې. خور که د غریب وي غریبه، نو هغې له صدقه فطر ورکولی شي، سرسانیه خورهي له ورکولی شي، رور له ورکولی شي که غریبي، رواره له ورکولی شي که غریبي. اعتکاف کې سګرټ څکل، زه خو وایم پوډر والا راوړی، سګرټ نه پوډر، او ټي وي ورته هم پکې په جومات کې ولګوئ چې سم ډوله دا خواهش یې پکې پوره شي. جومات کې سګرټ څکل څونه لویه ګناه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جومات ته راځې پیاز به نه خورې کچا، اوږه به کچا نه خورې، ولې خولې نه به دې بوی ځي، فرشتو ته ضرر دی. نو پیاز او اوږه حلال شی دی، خو چې جومات ته راځې نه به خورې کچا. نو سګرټ څونه څښا بوی کوي، څونه ګناه دی، ورله فرشتو ته ضرر کوي، مسلمان ته ضرر دی، او حرام شی په یو خوا ثواب ګټي. یعنی سګرټ څکل حرام دي، او اعتکاف سنت دی. نو سنت عبادت کې حرام نه ځان ساتي، دې نه ځان ساتل پکار دي. کم مرګري چې اعتکاف کې ناست دي، انسان د بعضې وخت به هغه د سګرټو بلد وي، هغه په دې اعتکاف کې د الله د رضا لپاره توبه وباسي او سګرټ یې پرېږدي. ټیک ته انسان د خامخا خلک سګرټ څکي، ښه یو نیک عمل یې شروع کړو چې اعتکاف یې شروع کړو، نو چې نیک عمل یې شروع کړو، اعتکاف یې شروع کړو، نو د هغه بد عمل نه په دې اعتکاف کې توبه وباسي چې الله زما دې توبه ده، او الله یې ترې واړوي. قضا عمري 5 منځونه داسې ګپ شپ دی. ښه قضا عمري داسې شی دی چې په دې اخیري جمعه کې 5 منځونه وکړي، او په دې نیت یې وکړي چې که زمانه په دې ژوند کې کوم منځونه قضا شوي، نو دا 5 به وکړم او دا به د هغه ټولو دپاره بدل وګرځي. خو
خدای ته وګوره عقل هم دا مني وایي لغون دی د دې